څنګه کولی شو په افغانستان کې موږ تاسو خپل یوټیوب چینل مونټایز کړو یا په افغانستان کې موږ تاسو له یوټیوب څخه عاید ولرو. نو راځي په دې ویډیو کې موږ تاسو په همدې باندې خبرې کړو. ویډیو تاسو را سره تر پایه پورې وګورئ او زموږ همدغه چینل میراج چینوار در سره سبسکرایب کړئ. راځو چې په افغانستان کې موږ تاسو له یوټیوب څخه څنګه عاید لاسته راوړلی شو یا خپل یوټیوب چینل په افغانستان کې موږ تاسو څنګه مونټایز کولی شو. همدارنګه په یوټیوب چینل باندې ما ویډیوګانې ډېرې جوړې کړې چې څنګه کولی شو یوټیوب چینل ځان ته جوړ کړو. د هغې سټینګ هر څه ما په ویډیوګانو کې ښودلي دي. د هغې ویډیوګانو لینکونه به هم د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته پرېږدم. تاسو هغه ویډیوګانې وګورئ. د همغه ویډیوګانو مطابق تاسو ځان ته یوټیوب چینل جوړ کړئ، د هغې سټینګ ترسره کړئ او مخته لاړ شئ ویډیوګانې پکې اپلوډ کړئ. راځو په دې ویډیو کې موږ تاسو په دې باندې خبرې وکړو چې یوټیوب چینل کوم شرطونه لري، په افغانستان کې څنګه مونټایز کولی شو، څنګه طریقه کار لري. اوس دغه زما خپل کوم دوه چینلې چې د میراج چینواري په نامه دی او میراج خان سکلز په نامه دی، دا زما دواړه چینلې مونټایز دي په افغانستان کې. زه له دغه دواړو چینلو څخه عاید لاسته راوړم او کومې ویډیوګانې چې زه اپلوډ کوم ما ته یوټیوب په هغې ویډیوګانو باندې پیسې راکوي. تر ټولو لومړی که چېرته غواړئ تاسې په یوټیوب کې کار شروع کړئ نو تاسې کولی شئ له افغانستان نه خپل اکاونټ جوړ کړئ. نه وي پي ان ته ضرورت لرئ، نه لوکیشن تغیرولو ته ضرورت لرئ، یو شي ته هم ضرورت نه لرئ. همدلته په افغانستان کې تاسې کولی شئ چې ځان ته یوټیوب چینل جوړ کړئ. طریقې مې ښودلي دي په ویډیوګانو کې، همغه ویډیوګانې به وګورئ. د هغې مطابق به تاسې ځان ته یو یوټیوب چینل چې دی جوړ کړئ. بعد له دې چې کله تاسې یوټیوب چینل جوړ کړئ تاسې به صرف دومره کوئ چې د افغانستان په ځای به تاسې په سیټینګ کې د خپل چینل لپاره لوکیشن چیک کوئ، لوکیشن تغییروئ، یعنی ملک په تغییروئ او تاسې به د افغانستان پر ځای بل ملک هغه ملکونه چې هلته مونټایزیشن د یوټیوب مونټایزیشن اویلیبل وي، مثال UK ده، فرانس ده، پاکستان ده، یعنی نړۍ نور څومره هیوادونه چې په اکثره د هیوادونو کې یوټیوب مونټایزیشن شی دی هغه خلاص دی، اویلیبل دی او تاسې کولی شئ له هغې څخه استفاده وکړئ. بعد د دې چې کله تاسې د خپل یوټیوب چینل مکمل سیټینګ هر څه ترسره کړئ نو یوټیوب چینل تاسې ته دوه شرطونه وړاندې کوي. په هغې دوه شرطونو کې یو شرط دا دی چې تاسې باید زر سبسکرایبر برابر کړئ، یعنی زر سبسکرایبر یا زر کسان باید ستاسې چینل چې کې خوښ کړي. بعد له دې چې کله تاسې زر سبسکرایبر پیدا کړئ دوهم شرط دا دی چې ستاسې ویډیوګانې باید 4000 غنټې واچ ټایم چې یا ستاسې ویډیوګانې باید 4000 غنټې وکتل شي، ستاسې واچ ټایم باید 4000 ساعته وشي. صحیح ده؟ هغه ویډیوګانې چې غټې ویډیوګانې وشي، مطلب 1 منټ نه پورته ویډیوګانې، غټې ویډیوګانې، په هغه ویډیوګانو باید ستاسې 4000 غنټې واچ ټایم راشي. یا که څوک شارټ ویډیوګانې اپلوډ کړي نو هغوی باید په 3 میاشتو کې تر 10 میلیونو پورې ویوز ترلاسه کړي او تاسې کولی شئ بعد د دې وروسته خپل یوټیوب چینل مونټایز کړئ. خو تر ټولو اسانه لارې دا ده چې تاسې زر سبسکرایبر او 4000 غنټې واچ ټایم ورته پوره کړئ نو ستاسې یوټیوب به څه شي، ستاسې یوټیوب چینل به مونټایز شي. بعد له دې چې کله ستاسې یوټیوب چینل مونټایز شو په افغانستان کې ایډسنس خدمات نه دی اویلیبل، یعنی ایډسنس موږ تاسې سره چې کله موږ تاسې یوټیوب چینل دغه شرطونه ورته پوره کړو بعد له دې موږ تاسې یو اکاونټ ته ضرورت لرو تر څو چې کومې پیسې موږ تاسې ته یوټیوب راکړي هغه پیسې په همغه اکاونټ کې جمع کېږي چې هغې اکاونټ ته موږ تاسې ایډسنس اکاونټ وایي. دا چې په افغانستان کې ایډسنس خپل فعالیتونه درولي دي نو دې لپاره تاسې مجبور یاست چې یو خارجي ایډسنس اکاونټ ځان ته پیدا کړئ. اوس په مارکیټ کې پاکستان، جرمني، د اروپا اکثره هیوادونه ایډسنسونه شتون لري. دا مشکل نه دی که ستاسې ایډسنس په یو نوم وي، بانک اکاونټ په بل نوم وي، هیڅ مشکل نشته. ستاسې دا یوټیوب دومره سخته پالیسي نه ده لکه څنګه چې د فیسبوک او نورې سوشل میډیا. د یوټیوب ډېره اسانه پالیسي لري چې کله تاسې یو ایډسنس ځان ته اخلئ په بازار کې ایډسنس قیمتونه 15 ان تر 40 ډالرو پورې مختلف ایډسنسونه مختلف قیمتونه لري. تاسې به یو ایډسنس د یو هیواد ځان ته واخلئ او خپل چینل به د عامه هیواد ایډسنس سره وصل کړئ. چې کوم هیواد ایډسنس سره تاسې خپل چینل وصل کړئ ستاسې د یوټیوب پیسې په عامه هیواد کې ایستلی شئ، په بل هیواد کې تاسې بیا د خپل یوټیوب پیسې نشئ ایستلی. خو که ایډسنس تاسې په یو نوم وي او تاسې خپلې پیسې نورو مختلفو بانک اکاونټونو ته هم لیږلی شئ هیڅ مشکل نه لري. اوس مثال په طور سره تاسې ایډسنس د میراج په نامه دی او تاسې غواړئ بانکي معلومات د احمد په نامه باندې ولګئ او خپلې پیسې مطلب احمد ته ولېږئ نو تاسې کولی شئ چې میراج په نوم کوم ایډسنس چې دی د دې پیسې تاسې احمد ته بانک ته حواله کړئ. که چېرته تاسې یو پیمنټ یو کس ته حواله کړئ تاسې کولی شئ چې راتلونکي میاشت کې بیا بل پیمنټ ستاسې د یوټیوب تاسې کولی شئ هغه د احمد پر ځای محمود ته ولېږئ یا د محمود پر ځای تاسې کولی شئ چې هغه نثار ته ولېږئ بل کس ته تاسې کولی شئ چې پیمنټ مطلب تاسې مجبور نه یاست چې ایډسنس په کوم نامې په هماغه بانک معلوماتو به تاسې پیسې لګئ. که بانکي هر اکاونټ مختلفو اکاونټونو ته یو پیمنټ یو بانک اکاونټ ته لېږه بل پیمنټ بل بانک اکاونټ ته هیڅ مشکل نشته دی.
نو تر ټولو ښه سیستم دا دی که چیرې تاسې 1000 سبسکرایبر 4000 غنټې واچ ټایم پوره کړئ بیا به یو اډسنس ځان ته واخلئ که د هر ملک اډسنس تاسې ځان ته اخلئ یعنې په مارکیټ کې خرڅېږي د جرمني مختلفو که چیرې تاسې یو خپل خپلوان دوست لرئ نو تاسې کولی شئ د هغه په خارجي معلوماتو باندې خپل اډسنس اکاونټ ځان ته جوړ کړئ هغه وریفاید کړئ بیا چې کله ستاسې څومره پیسې راځي تاسې کولی شئ هغه اډسنس ته به اتومات پیسې جمع کیږي یعنې اډسنس په تاسې سره به خپل ستاسې په لاس کې وي ستاسې په کنټرول کې وي چې کله ستاسې پیسې اډسنس ته جمع کېدلې د هغې بانکي معلومات به تاسې ورته داخلوئ او بعد هغې په میاشت کې یو ځل هغه بانک اکاونټ ته چې کله په $100 برابر شي $100 پیمنټ سره برابر شي نو هغه بانک اکاونټ ته ستا $100 شي کېږي رسید هغه بیا راخلي بیا چې له هرې طریقې که د حوالې که د بل لارې تا ته بیا افغانستان ته رالیږي صحیح ده که چیرې تاسې غواړئ پاکستاني یا اروپایي یا نور هیوادونو اډسنسونه ځان ته واخلئ په هر هیواد کې خلک شته دی یو ځانګړی اندازه کمیشن له تاسې اخلي او نور ستاسې پیسې تاسې ته د افغانستان ته راحواله کوي نو دغه د یوټیوب سیستم دی تاسې کولی شئ په افغانستان کې له یوټیوب څخه عاید ولرئ 1000 سبسکرایبر 4000 غنټې واچ ټایم یو خارجي اډسنس ته تاسې ضرورت لرئ په عامه لکه مثال په تور سره تاسې پاکستاني اډسنس واخلئ پاکستاني کولی شئ په پاکستان کې که تاسې یار دوست دي که یار دوست مو نه اوسي هلته کمیشن والا شتون لري هغه ته وایي چې زه به تا ته 10% 15% درکړم دا زما پیمنټ ته راواخله نو هغه بانک معلومات خپل اډسنس کې داخلوي او هغه بانک ته خپلې پیسې لګي هغه خپل کمیشن ته راخلي او اضافه پیسې یا کومې پیسې چې نورې دي هغه تا ته رالیږي زه خپله یو جرمني اډسنس لرم یو پاکستاني اډسنس لرم په پاکستان جرمني کې مې چې دی ملګری دی هغه اکاونټ ته زما پیسې ځي او هغه ما ته راحواله کوي او د پاکستاني چې دی ما ته زما ملګری دی او د کمیشن له لارې زه هغه ته 15% 10% کمیشن ورکوم او کومې پیسې چې زما بې حق کېږي هغه ما ته رالیږي نو یوټیوب په دغه شکل باندې کار کوي